تازه خبر سعودي ایران او امارات وای تر هغه ریځ د جګړه کې د افغانانو ترڅنګ ولاړیو سلام ستوري مשי په سر کې ادونه کومو چینل نو سبسکرایب کړئ د تازه او مهمو خبرونو لپاره پښتون ټي وي چینل در سره سبسکرایب کړئ د کندهار پرونی برد د غړو هیوا دونو او سازمانونو له لوري غندل شوې دي سعودي عربستان ایران او متحده عربی اماراتو د غبرت غندلې او د سعودي عربستان بهرنۍ او چارو وزارت ویلي د هر ډول تاو تاریخوالي افراطیت او ترهګرۍ پر وړاندې د افغانانو ترڅنګ وډار دي ایران او متحده عربی اماراتو هم د غندنې ترڅنګ د غبرت جنگي جنایت بلللی دي متحدہ عربی امارات ویلی هر هغه تاریخواله او غواخره د ویچه هدف امنیت او صوبات ته ځان رسول او نړیوال قانون څخه سرغړونه وی د پنځمبه په پا ورځ یو ځان مرګی بریدګر د طالبانو د واک مرکز کندهار کې کابل بانک داسې محل نه خکل چی طالبان د خپلو ماشونو اخستو لپاره راټول شوی او د برید کې یو وشتنه و وجل شول او نګدی 500 تن نور ټپیان شوی دی بلخو د پاکستان د بهرنی او چارو وزارت بیگانه وخت په یو بیان کې وویل وو د پاکستان حکومت او خلک د دې بری د قربانیانو له کورنې سره خواخوږي خپله خو بیان کړه غل چې د پاکستان ټینګار دا دی چې ټوریزم په هر بنه او په هر هدف چې وی غندې پاکستان وویل چې دا یو غډه اندېښنه ده او باید دواړو هیوادونه په غډه حل کړي لده مخ کې ملګرو ملتونو او همدار از متحده ایالاتو ایران قطر متحده عربی امارات او بحرین او زينو نورو هیوادونو هم دا حمله غندلې و په کندهار ښار کې دوري د دوه مینټې په برېت کې چې مسؤلیت د اسلامي دولت ډلې یا دایش دا خوراستان څنګه ومانه د ځای سرچینو په حواله تر یوشتو پوري کسان و وژل شول او یو 50 نور ټپي اندي خو په کندهار کې د طالبانو امني قومندانې وجل شوی 3 او 4 د لرستنه خود لیدي د نن ورځي خبر اتر همدا زه یو د نورو تازه او مهمو خبرونو لپاره پښتون ټي وي چینل در سره سبسکرایب کړئ او خپل نظریات مرسته په کمنټ کې شریک کړئ